مرگ او جوان دا د خدای په لاس کې دی، خدای به رانه وباسي. تاسو ولي ده هغه ورځ د ملک مشایخ د ملک د ملک مشایخ د ملک علما مولي ده چې دې ښځې ته ناست و هم لیده. ښه، بیا مې یو ملا ته وویل مال قرآن ویلی دی. کینه بینه مو ویل چپ، کینه چپ، یو منټ پاتې دی. یو ته مې وویل چې قرآن ویلی دی، قرآن چې قل للمؤمنین یغدو من ابصارهم، مسلمانانو ته ووایه چې ښځه وګورئ نو نظر ښکته وغورځوئ. مال ما ته په اخبار کې داسې ولیدې، ورته دې کته د قرآن دا آیات چرته تللی او د قرآن چې تا دې ښځې ته داسې کته. او دوی چې کوم ځانونه جوړ کړي وو دا ښځې ځان جوړ کول ورته هیڅ. نو ما یو افسر ته وی ما له هغې غریبې به چرته رنګ منګ لګولی او موږ د خانک په څنډو ورته ځان مګلی و، داسې م دا ځان برش کړی. نو د پیغمبر خیرې والی ای ښه ورځ به نه ګورئ. بیا د بنده اسره کوئ، د بنده اسره که دا سړی وزیر شو، دا سړی ممبر شو، زه به جوړ ښه شم، زه به جوړ ښه شم. دوه څلوېښت کاله کې ورځ په ورځ تباه کېږي، ښه کېږي نه. د بنده اسرې پرېږدی، د خدای اسره ونیسئ. ابسته عبدالله په معشوقو د جهان فخر کړه، فخر په هغه چې پې سبحان فخر کوي. کم ذات باندې چې پروردگار فخر کوي د هغه اسره نیسا، د الله اسره نیسا. بنده بڅئ او د هغې اسره بڅئ. والله العظیم په دوه څلوېښت کاله د پاکستان کې کما به د بنده اسره کړي، زه به په څلور به زه به مسلمان نه. یا به مې پړه کې دا راغلي چې دا واقف سړی مې وزیر شو یا دا شو یا دا شو، زه به خشم، زه به مسلمان نه. اسره د خدای کوم، په بروسه د خدای ګرځم، په اعتماد د خدای ګرځم. مالک مې خدای دی، رازق مې خدای دی، د عزت او د ذلت مالک مې خدای دی. زما د بنده اسره نشته او انشاءالله تر مرګه پورې به مې خدای د بنده د اسرې نه ساتي. تاسو ته مې پر ورولۍ اپیل دی چې کم مشن چې د حاجي محمد امین صاحب مرحوم و د اسلام او د دین دپاره په هېڅ قربانۍ آړ نه و، نن د هغه مریدان او د هغه حلقه احباب خلق ملې وتړی او په دې ملک کې د اسلام د راوستو دپاره قربانۍ ورکوي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.